مرحلة سب من قبل كيف دي بان بحثو كوش ديكي عم حكومات غفلت كنه دي عم رسنوي غفلت كنه دي يو فاجه رامن سشلا داسي كسان بشارگان چه فقط يو ورطن خوالري اقا ووجو شل او وقتنا دا مدنی چلونو دا رسنویو يعني حكومات بايت سوو كي مكلفيت دا حكومات سده پا دا غسي موارد كوي زما پان باندی چی حکومت خو هم یعنی همیشه لپاره منگا غوختنی دی غوینه درلودلی دی چی په مختلفو کارونو کې اصلاحی اقدامات او ګامونه پورته کی خو بعد مرغه چی معمولا یا تیا فیز داسی چی د مدین ټولنو غږ دوی کرنه دی نه دا مولس چندن ډیر اوریدره دی اوس هم دغه سی حالت دی چی معمولا مدین ټولنی غږ پورته کی او بس دوی فقط اوری نور عمل پاگه که نشته ده خوب بیا هم زمونږ کلک غوښتنه دوی نه داده چې دوی جدي اقداماتو کې د رسنیو د ساتلو لپاره همدغسې ټول ولس د ساتلو لپاره د امنیت د تامین لپاره خو د هغه مسایل دي چې دا د ټولو افغانانو غوښتنه ده خو په عین وخت کې زما د رسنیو نه هم یو سلسله دغه ځینې غوښتنې شته دي د هغوی نه زما هیلې دا دي چې زه فکر کوم چې دغه اوس چې کومه پیښه وشوه د ترو نیوز یا د ترو تلویزیون بی ګروپ په ارتباط باندې ستونزه اوس دا نه ده چې دلته یو څو کسان شهیدان شو الله دې هغوی وبخښي او کورنۍ ته د الله پاک اجر ورکړي مشکل دا ده چې د آینده لپاره موږ تاسې لکه څنګه چې مخکې جناب شفیقي صاحب د سمندر صاحب دوی وویل زموږ استاسې رسنیو زموږ استاسې د غږ لپاره دا یو غټه لویه ستونزه ده طالب یا مخالفینو دا چې هر څه وکړه د هغوی پورې اړه لري خو زموږ څه مسؤلیت او وجیبه ده موږ تاسو په دې څو کلونو کې وکتل چې رسنیو رښتیا هم ځینې سرخطونه لکه جناب شفیقي صاحب ویل چې سرخطونه دا هغه جزا خو دا نه ده چې مړی دي زه هیڅ کړه دې ته مشروع نه ویل دا خو نه دا ګوره تاسو په دغه سپوندې خبره باندې دا کوي د کې شک نشته چې د کې شک نشته چې رسنیو تمویلیږي بهرني وادونه دلته مداخلي لري لاس لري مختلف استخباراتي مؤسسي دي چې رسنیو سره کار کوي د دې ملت په خلاف باندې کار کوي دا ټول خبرې درست دي کې هیڅ شک نشته ده لیکن دا هر څه آیا دلیل کېدای شي چې د رسنیو کارکونکو دی ووژل شي هیڅ کلم نه ما مخکې جناب زواک صاحب ویل چې هر دغه سي عمل دا ملکیان دي هیڅ کله موږ دې ته جواز نشو ورکولی او دا هیڅ کله یو مجاز کار نه دی یعنی کدا د رسنیو کار کوونکي دي که عام وګړي دي دغه ټول د دې ولس ملکي خلک دي په ملکیانو باندې په نړیوالو قوانینو کې همدغه زموږ ساس په داخلي قوانینو ملي قوانینو کې په ټولو ځایونو کې نړۍ په کچه باندې کار توان طالبانو ته څه دی ګوري طالبان خو دلته په جګړه باندې بوختي په همدغه تشته دي او رسنۍ تقریبا د دغه سویل هدا خلک رسنۍ ته مونږ سره نوي د طالبانو خبرونه نشریدل دغه فعالیتونو باره کې راپورونه ورکول کېدل ک طالبان دغه رسنۍ سره دښمنی شروع کړي د ژورنالیستانو او د کارکونکو وژنه شروع کړي دیموکراسي ته ضرر دی نور هغه خپل بیل بس دی لیکن د زیان طالبان ته څه دی طبیعي ده چې هغوی سره هم د رسنیو مشکل پیدا کیږي لکه څنګه چې د دواړو لورو خوانه دغه نشر کېدل هم د طالبانو له خوانه هم د حکومتونو یعنی دلته یو خبره بیا ده چې یعنی رسنۍ باید څه شی واوسي هغه بې پله او بې پرې واوسي د خبر پورکولو کې خو صحیح ده سمه ده چې هغوی ته هم ډېر اضرار متوجه دي دې کې شک نشته دی خو له یوې خوانه موږ تاسې په دې باندې استدلال کوم دا که رسنۍ دي که پوهان دي په دغه اوسني نظام کې چې هغوی اکثره وخت ځینې قوانین تر پښو لاندې کړي دي نړیوال قوانین نه دي منلي خو حد اقل موږ تاسې رسنۍ زه بیا دا خبره کوم چې هیڅکله دې ته د مشروع عمل نه ویم چې دغسې یو پیښه دې وشي خصوصا د ملکیانو په اړه رسنیو په اړه باندې همدغسې ځینې نور دغه چې هغه په ټولو نړیوالو قوانینو زه زموږ ساسې ملي قوانینو کې هغه ډېر ښکاره دي چې دغه جرایم دي چې کېږي خو یعنی اضرار طالبان ته هم متوجه دي زه یو ځل بیا په خپله په نړیوالو باندې هم تاسې مخکې وویلې چې خصوصا د امریکا متحده ایالات چې د ځینې رسنیو څخه هغوی په مستقیم ډول باندې دغه کې او حتی کله کله د هغوی نه په مستقیم ډول د حکومت په وړاندې د هغې دفاع کوي او همدغسې یعنی په دې کچه باندې ازادي زما په اند باندې چې ځینې رسنیو ته ورکړي د هغوی نه په مستقیم ډول باندې نړیواله ټولنه د هغوی دفاع وکړي زه فکر کوم چې دا یوازې ضرر د اوس لپاره
فقط یوی رسنی ته دغه مشکل نه دی زما په ان باندې چې په اوږد محل کې د زمو سره د ټولو لپاره ډیر لوی خطر دی. صحیح سمندر صاحب رسنی څه یعنی دلته اوس هر کله چې رسنی باندې حمله کیږي مختلف شیان حکومت مکلفیتونو هغه واضح دي چې د هر فرد ساتلو د مسؤلیت مکلفیت لري حکومت او د رسنیو هم دا جمله کې نو هغه خو واضح دي معلوم دي لیکن بعض وخت کې داسې کېږي چې حمله وشي برید وشي راځئ د طالبانو خبر نه نشرو ته دا کوو هغه کوو دغه کارونه څونه کولی شي چې رسنیو ته مسؤلیت ورکي یعنی د رسنیو غبرګون باید د دغه سپېخو مقابل کې څنګه وي څه وي باید زه فکر کوم مقطعي لنډمهالي غبرګونونه ګټه نه کوي او ستونزه نشي حل کولای په داسې مواردو کې یو شمېر اساسي کارونه باید وسی نن هم د رسنیو یو شمېر مدافع ټولنو چې غونډه لرله په هغه غونډه کې په یو شمېر مهمو مواردو بحث وسو هلته دا بحث مو چې تحریم وکړو نو ما خپل شخصا نظر دا و چې دا تحریم تاسې کوي څومره دا مفید دی څه تاثیر لري عملی دی څومره عملی دی دا عملی مثلا باندې بحث ډیر وکړي چې څومره د افغانستان ټول رسنۍ تاسې کولای شي 100% 80% 90% حتی 80% رسنۍ تاسې کولای شي د تحریم کې سره همغږي کوي دا امکان نه لري نړیوالو رسنۍ سره څه کوي نورو سره څه کوي ځکه رسنۍ چې دي یو چا پورې تړلې دي احزاب پورې اشخاص پورې زورورو پورې سفارتونو پورې استخباراتو پورې نو هغه کله ستاسو تحریم هغه به عملی کوي د رسنۍ په ګټه د ژورنالیست په ګټه بل تحریم څومره دوام ورکوي تحریم ته یو هفته دوه هفته یو میاشت تحریم امکان لري د رسنۍ په توګه څنګه خبر نه ځان محروم ساتل شي هلته یو شمیر خبری رسنۍ وي تلویزیونونه چې غو بيخي غول چې بخوا هم دا کار مونږ کړی دی مګم بیا یو شمیرو نقص کړی دی یو شمیرو بیا خپل کار کړی نقل قول مخسته خبري مخسته هر کار کړی دی بل مسله چې ده دا اوس طالبان سره مذاکرات روان دي دوه مرحله تقریبا خبري سوي دي دریمه مرحله د قطر ته خلک روان دي خبري کوي دا غ ډیر مهم خبرونه دي په دغه ورځو کې دا څوک تحریمي څوک نه تحریمي بل درسنۍ ترمن همغږیم نسته ګڼي رسنۍ بيخي الته تقریبا یو 100% رسنۍ نه وي استادې تو به نه کوي پاتې د 80% رسنۍ هغه غونډه کې ویم نه او بلل سوي نه وي یا کېدای شي رایم نشي یا چې وبللم سي نو یو شمیر نورې لارې دي چې دا مشکلات حل سي ورمانه یو مهمه مسله ده چې هم درسنۍ ترمنز په مسلکي والی په اصول په اخلاقي کودونو په معیارونو د ژورنالیزم په معیارونو یو څه توافق هماهنګي راشي توافق راشي او څومره زیات چې مونږ کولای شو ډیر رسنۍ د ډیرو رسنۍ مسولین د ډیرو رسنۍ د واک خواندان د تصمیم نیولو اشخاص دغه توافق کې شریک کوزان سره دا بیا هغه کمی هغه خطر هم کمی بیا به نو یو همغږي رامنځته کی یو واقعي همغږي بل به هغه رسنۍ چې دغه غیر مسلکي توب معنی معروف دي یا تیروتنو معنی یا په ځانګړو پالیسیو معنی د ځانګړو هیوادونو لپاره کار کوي ځانګړو ګټ خلکو د لپاره ګټ کوي یا د پالیسی استخباراتو هیوادونو ارشې چې تاسو ورته وای هغه به هم اقلا یو څه متوجي سي د غنه براو باسل سي د خاتونو کې چې دوی روان دي غنه براو باسل سي بیرته متوجي سي چې او کله خخو به پیژندل شي او پیژندل سي افنه چې څو موږ سره په دغه توافق کې شریک دي بل اوس درسنۍ عالی شورا ده درسنۍ عالی شورا وظیفه په دې هیواد کې د قانون لمخې داده چې پالیسی مسایل باندې دوی به تصمیم ونیسي پالیسیګان ارزیابي سي بیا کتنه ورته وسی او دا مرور سي تاسو موږ هم سره هیواد ګوري پاکستان الته رسنۍ ګوري هیڅ وخت موږ رسنۍ غوښنه غختلې نه دي هغه سي غختلې موقف هم نسنی ولا لکالته چې ولکې یلته تاسو دوی موقف د مشرف مقابل کې ولې د سترې محکمې مقابل کې ویني د صدر اعظم مقابل کې ته د اخر وختو کې د دایسای په مقابل کې استخباراتو دایسای په مقابل کې رسنۍ ودرېدلې او قرباني هم ورکړه خټېره بالکل الته تاسو ګوري الته دوی یو شمېر اخلاقي کودونه معیارونه لري د اخر کې تصویب کړي دي الته دوی تعریفونه لري یو شمېر اصطلاحات ته دلته کته چاته وای چې ملي اردو عسكر بیچاره وجل سوی دی او یو شمیر غته وجل وای یو شمیر ورته شهید وای یو شمیر ورته مردار وای یو شمیر ورته عجیب او غریب نمونه کدی عام خلکو ته حتی څوک شهید نه وای دا عام خلک بیچارهګان چې مریته غته څوک شهید نه وای نور ځین اصطلاحات دي چې دی وطن کې تعریف نه لري زور نه یو ډول غلرم برداشت لرن تاسو نه بل ډول برداشت لري حتی په ملي مسایلو کې ځین مسایل دي مهم مسایل دي دغه شانه به تعریف سي
یو شمیر طرز العملونه باید جوړ سي د اوګدمحال حل لارې دي یو شمیر نوی طرز العملونه مثلا ډرافت سي ولېګل سي شورا د وزیرانو تل د بحث پوه سي او نافذ شي او نافذ سي دا قانون دی دا مقرره بيخي نوی جوړه سوی ده د خصوصي رسنیو د فعالیت ډول څرګندوي دغه مقرره اوس دغه دولت جوړ کړی ده مګم دغه دولت دومره ضعیفه دولت دی چې دغه مقرره نه افغانستان خبريالانو سره سته نه څوک پیژني نه څوک له موادو خبر دي نه څوک له مواردو جوړ کړی ده ځان سره ساتلی ده اقلا که دغه مقرره جناب زواک صاحب تطبیق سي د خصوصي رسنیو ټول ستونزې حل کیږي دي کې جزام سته دي کې جزام پیشنهاد سوی ده دي کې سرغړونې هم محدودې سوی دي دي کې قراردادونو مسله سته د معاش مسله سته د تقاعد مسله سته د بیمه مسله سته دغه خصوصي رسنۍ چې دایو شمیرې همداسي خود سره کار کوي یو چا پورې تړلي دي یو چا نه فنډ اخلي یو چا نه کومک اخلي خپل اسراف هم قرباني کوي خپل همکار هم قرباني کوي هیواد ګټو ته هم ژمن نه دی دغه ټول مسائل دغه مقرره کې حل کیږي دي ته ورته یو څو دوه مقررې نور موږ په توافق سره پیشنهاد کولای شو لیګلای شو لکه چې پاکستانیانو دا کار کړی دی پاکستانیانو دا شان ټول تعریف کړی دی هلته جنگي حالت کې یو شمېر تعریفونه دي چې جنگي حالت کې ژورنالیستانو مسؤلیت شه دي ملي ګټو مقابل کې غټ شه دي ملي امنیتي ځواکونو مقابل کې مسؤلیت شه دي د پاکستان ګټو مقابل کې مسؤلیت شه دي ایا افغانستان دا کار نشي کولای موږ په دې ډیره غکیږو کله کله چې ولا پاکستان کې غوښته نمونه شې موږ د پاکستان کاپي وکړو یا د پاکستان ته ورته شی وکړو دا غلط دی هغه ډیر مخ کې دي نورم صحیح وادونه نورم صحیح وادونه دغه ډول توافق نسته خصوصي رسنی یو شمیرې خبرنگار ساتي نیسی قرارداد په خپل پسر دی یو طرفه دی همدغه سي قرباني کیږي بل ورځ وجل کیږي نور ته بیمه لري نور ته تقاعد لري نور ته هیڅ ډول مسؤلیت نه لري مسؤلیت دا ده چې د نن نیوز روم کې وو د مسؤل دی کده میزرون نه بیرون وجل کیږي مغال ته قرارداد کې مرته نشته کړی دي چې مغاول ورځ د ټیکسی مصرف ورکی راولي به کورته انتقالی جسد سبا د مسؤلیت نه لري دغه شان دغه قوانین ولیدي دي کې به تغییر راشي اقلا دغه طرز عمل به تطبیق سي د اطلاعات کلتور وزارت وظیفه ده د طرز عمل عام کا عامه په هواي دي برکه رامنځته کړ ټول ژورنالیستان ته دا ورسیږي ټول واخلي او ټول نافذ کاني او د دې زیات مسائل چې دي متوجي خصوصي رسنۍ او مالکین ته دي د افغانستان یو شمېر خصوصي رسنۍ او مالکین اوسېږي دوبۍ کې امکانات دومره ډیر لري چې کابل ته شپږ میاشتو کې مېره ناراضي فرمانونه د مغزنه صادري اشخاص هم مغزنه مقرري اشخاص هم مغزنه منفکي اغه دا هیڅ مهم نه دی چې نیوز روم کې څوک څنګه قرباني کیږي عام خلک څنګه قرباني کیږي مسؤلیت د کارمندانو مسؤلیت د لپاره د کارکونکو د مسؤلیت د لپاره حکومت باید څه وکړي هغه یعنی څه باید ومنل شي حکومت باندې تاسو چې عام کارمند رسنۍ چې هغه مسؤل یو شی بل مرتوایم چې کچته هر په نور نړۍ کې هر رسنۍ یو داخلي پالیسی لري دغه پالیسی کې روزنه شامل ده دغه پالیسی کې روش د کار شامل ده کار طریقه شامل ده د امتیازات مسائل شامل دي د مثلا یو شمیر تیروتنو د لپاره مجازات پیشنهاد سوي دي ټول شامل پیشنهاد سوي دي مګم د افغانستان پر اساس نه یو کې دغه اوس ما په ازادي کې کار کړی دی ازادي په هر کال موږ ته دوه درې ټریننګ راکول روزنه راکول هغه کې دا و چې ځاني مسؤلیت څنګه وساتو نوی تدابیر څنګه وکړو په ځانګړو شرایطو کې خپل همکاران څنګه خبر کو له هر یو نه څنګه خبر واخلو دوی دا کار کوي دغه رسنۍ چې قرباني ورکړي دا کار کوي دا کار نه کوي بل شی چې مهم دی روزنه هیڅوک نه لري امنیتی تدابیر نه لري حکومت برکه تاسو ویلې حکومت چې دی حکومت فقط تاسو د قومندان امنی خبرې واوري لپاره نوغه کېدل چې ولدا مستقیم قرباني سوی دی تاسو وګوري د یو مهم رسنۍ په کارکونکو بریټ کیږي مګم خپل همدغه رسنۍ درې ساعته بعد نشري درې ساعته بعد د خلکو توړانې کوي چې زما کارمندان وژل سوي دي اغم د ډیرو فشارونو ورسته چې په دې رسنۍ فشار واردېږي داخل دنه د سیستم کې چې دا خو زمونږ همکارانو د قرباني کړې د تاسو چوپ ساتي یا د پیخه هیڅ نشري کوي د افغانستان خلکو سره د نړیوالو سره د کورنۍ دنه درې ساعته بعد د شریکي دغه درې ساعته کې قومندان د امنیت کابل مسول دی چې د نوې تا ته ماته بل سره نشري کوي خپل د رسنۍ مسولین هم شریک دي کې مسولیت لري تدابیر نه دي نیول سوي تاسو اول اشاره ورته وکړه ټول تهدید وو یک تلویزیون تهدید دی ولی دوی سره پرلپسې جلسې نه دي نیول سوي پرلپسې دوی نه دي متوجه سوي چې ګوري تاسو انتقالات به دغه سي وکي
ډیر زیات کارمندان په یو موټر کې وانه چوي ځکه خطر ډیریږي انفرادي وي اوسه طریقې مختلف انتخاب کوي ځنګړي روزنه ورکي دا د حکومت مسولیت د کارندې کړي همیشه چې خبرنګار وزل سوی دی موږ سره وعده سوی دی تحقیق کو کمیسون ټاکلې دی کمیسون نتیجه به تاسو سره معلوم شي د هیڅ خبرنګار تر اوسه پورې کمیسون نتیجه نه معلومه سوی کمیسون راپور نه دی راغلی او څوک نه نیول سوی دي نه څوک معرفي سوی دي چې دا د دې مسول یا عامل دی شفق صاحب یو بل ګواښ ګرچې په دې باندې مخکې مونږ بحث وکړو خو په افغانستان کې د رسنیو نه نیولې د وصل تنظیمونه چې دي طالبان دي وسله والې ډلې دي د دې ټول فعالیتونه چې دي خو د دې شاته استخبارات دي یوه لویه ستره لوبه روانه ده او طبعاً تصمیم چې نیول کېږي هغه که د رسنیو په مقابل کې دي بل څه وي امکان لري چې په ښکاره یو هدف لیکن نور اهداف هم شاته د هغې تعقیب شي مثلا د قندوز خبره ده د هغې په مقابل کې یو رسنۍ هدف کیږي لیکن اوس چې افغانستان کوم وضعیت خواته روان دی تاسو وګورئ د افغانستان اوسنی حکومت پاکستان سره توافقات کوي خبرې کوي لیکن خلکو ته معلومات نه ورکوي ایس او پی مسله وه تر څو چې کابل نیوز کې افشا کړی نه وی حکومت چاته څه نه ویلی د امنیتی پاکستان سره د امنیتی تفاهم لیک خبره وه تر څو چې کابل نیوز افشا نه کړله شاید خلک نه وی خبر حکومت خلکو ته معلومات ویسا افشا کړله نو دا شاید خلک نه وی خبر یعنی قصدن معلومات پټ ساتل کیږي خبرې پټ ساتل کیږي اوس چې افغانستان کوم وضعیت خواته ځي هلته دغه تمایل اوس ډیر دی چې خلک ته معلومات ورنکړل شي او دا رسنۍ دي چې خلکو ته معلومات ورکوي د رسنیو که حکومت مخه نیسي خو ښکاره خبره ده چې د دیموکراسۍ دعوا او بیا د رسنیو مخ نیول دا یو ګران کار دی چې حکومت ونیسي دغسې یو لوبه دغسې یو خبره خو نه ده چې عمدغه هدف د طالبانو په لاس د طالبانو په نوم باندې دغسې حالت ته موږ قصدن ټیلول کیږو مجموعه د دې لوبې هدف دا وي چې افغانستان کې د غږ پورته کولو امکان د منځه لاړ شي ځواک صاحب دغه د پرونۍ پېښه چې طالبانو یې مسؤلیت هم واخیست او هغوی دلیل یې وایي چې موږ په دې خاطر د برید کړی دی دا چې څومره مواجه ده یا نه ده هغه بېله خبر ده زه فکر کوم دا شاید یو تصادف وي خو مسله همدغسې خطرناک او جنجالي ده د افغانستان وضعیت ډېر پیچلی دی ما مخکې تاسو ته وویل تنها طالبان نه دي طالبان به مثلا دوو یا درې رسنیو سره مشکل ولري یا د افرادو په لحاظ یو څو کسانو سره دا مشکل ولري یا یو بل چې لنډ تعریف کو هغه دی جنرال کمپل شاید ویلی وي د یو کال مخکې چې وایي چې په افغانستان کې په 2015 کال یې خود چې نرم اهداف زیات په نښه شي یعنې نرم اهداف هماغه څوک چې غوغا زیاته پرې جوړیږي خو ویشتل او له منځه وړل یې ډېر اسانه وي دې کې ټول راځي کیدای شي رسنۍ هم وي د نور هم وي خو د رسنیو دغه حالات چې دلته نښه شو د نورو ګونګ حالات کې د نورو لوریو ته هم ما مخکې وویل چې متاسفانه نورو لوریو ته هم کیدای شي همداسې زمینه مساعده شي او داسې د دې نه کار واخلي چې خو لنډ دا کار که خدای مه کړه شروع کیږي مسؤلیت یې دولت په غاړه دی دولت باید درک کړي دغه حالات باید دا موضوع ما ذکر مطرح کړله چې پاکستان سره چې امنیتی تفاهم لیک امضا شوی و په هغه کې یو ماده دا هم ده چې هغه ډلې چې د دې تفاهم لیک خلاف دي هغه باید کنټرول شي هغه مخربینو باید مخه ونیول شي هم به دا کار پاکستان کوي هم به دا کار افغانستان کوي نو یوه لاره خو همدغه ده چې کار به بدنامي او مسؤلیت به د طالب په غاړه ولویږي لیکن هغه رسنۍ چې د دغه رقم اهدافو په اصطلاح مخالفت کوي هغه به په نښه کېږي هر صورت شاید دا کار وشي ځواک صاحب خو زه په یوه شي معتقد یم چې خپله تجربه مې عملا چې ځینو مسایلو سره ستونزو سره لاس او ګریوان هم شو
زه د فکر کوم چې د بیان د ازادۍ په نامه کوم حرکت چې شروع شوی د 14 کال او تر نن پورې رسیدلی، زه فکر نه کوم چې دا دی اوس یا د داخل نه څوک چوپ کړی شي او کنټرول یې کړی شي یا د بیرون نه، دا به زیان به ورته ورسیږي ډېر زیات، قربان به ډېر زیان ورسیږي، خو دا پورته شوی بیرغ به را بېرته ونه لوي، ځکه دې خلقو ته ګټې ډېرې رسېدلې. په دې کې یو شی دی چې زه تاسو ته ووایم، ځواک صاحب مخکې سمندر صاحب او امرخیل صاحب هم ورته اشارې وکړې، زه به لږ به په تفصیل درته ووایم. دغه د بیان د ازادۍ یا د موږ د رسنیو د کوم حالت چې دی، په دې کې یوه برخه زه ورسره من حیث یو افغان د دغه خاورې د یو بچی په حیث زه ورسره موافق ته یم، یوه برخه نور به ورسره موافق به وي او پیغوي. هغه ده د بیان ازادي بیل مفهوم دی، دغه باید د موږ د دینی او ملي ارزښتونو د پښو لاندې کولو سره تفکیک شي. د بیان ازادي د یو چا فساد افشا کوي، د یو چا ناروا اړیکې افشا کوي، استخباراتي روابط یې د خپل ملت منافع راسپړي، د یو چا چېرته په غلط قراردادونه کوي هغه د ملت په نفع نه وي هغه افشا کوي، دا یوه خبره ده. د نورو هیوادونو سره اړیکې د چا افشا کوي، دا د بیان ازادي ده. په دې کې باید ازادي وي، په دې کې حکومت هیڅ حق نه لري چې مداخله وکړي او په رسنیو باندې یا کنټرول راوړي یا فشار راوړي یا مخه ونیسي، او د دې مخنیوی ماته سخت هم ښکاري، ځکه اوس ډېر پراخ شوي دي وسایل. ځینې مسایل نور دي چې هغه د سرو کرښو په حیث دي. موږ ملت مسلمان ملت دی، خاص کلتور لري، خاص فرهنګ لري، خاص ژوند لري. په دې کې د اروپایي ژوند تقلید که څوک غواړي دا اشتباه کوي، که په دې کې هغه ارزښتونه چې په نورو ټولنو کې د ارزښت په حیث دي هغه راځي دلته د ارزښت په حیث دي موږ په خلقو مني. دا هماغه پخوانۍ ناکامې تجربې وې چې غټ شخصیتونه پکې ناکام شول، غټ حرکتونه ناکام شول، اوس بیا موږ متاسفانه هماغه تیارو خواهو طبیعي. ښه خبر هم دا ده چې د بیان ازادي او آزاد مطبوعات او آزادې رسنۍ همداسې غوړېدلې پاتې شي، څه باید په مجموع کې څه سرې کرښې وضع شي، د هغې حفاظت وشي او په مسؤولانه ډول رسنۍ بیا د هغو په محدوده کې آزادې پرېښودل شي وپالل شي. نو زه ما وړاندیز هم همدا د بیان د ازادۍ کوم بهیر چې کوم مرحلې ته اوس رسېدلی په افغانستان کې، زه فکر نه کوم اوس که داخلي کړی وي او که بهرنۍ کړی وي، اوس په دې نشي کامیابېدلی چې هغه بېرته شاته وګرځي، بېرته نه شاته کېږي. افراد صدمه لیدلی شي، رسنۍ صدمه لیدلی شي، لیکن دغه بهیر د بیان د ازادۍ بهیر صدمه نشي لیدلی. زه بېخي په دې باور یم چې دا کار نشي کېدای. ډېره ډېره زیاته مننه کورم ودان. بیان ازادي دیموکراسي همیشه په قربانیو باندې لاسته راغلي او په قربانیو باندې پالل کېږي او ساتل کېږي. طبعا په افغانستان کې به هم قربانۍ اخلي، لیکن همیشه ناکامي د دې هغه چا چې غوښتي مخې ونیسي د هغې پرنسپ شوي. تاسو نه ډېره زیاته مننه کورم ودان، سلامت اوسئ. ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه، تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو. الله مو مل شي.